الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سٹیج باندناس، اکابرین، مشران، علماء، زمانگا ملمان حضرات و زمانیر محترم مشران و ہمزولو نوجوانانو، یقیناً من منگو تاسی و عظیم اجتماع دا ختم نبوت کو عنوان باندے مدر عیدگاہ کے راجہ منشریو. الحمدللہ دغه آواز د ضلع هر یونین کونسل ولیج کونسل ته رسېدلی و او نن په هغه بنیاد باندې تاسو راجمع زما محترم وروڼو، الله رب العزت موږ ته کامل مکمل دین راکړی دی، خپل نعمت تمام کړی دی. موږ او تاسو دپاره خوښ کړی دین اسلام زموږ او تاسو دپاره غوره کړی دی. دغه کامل او مکمل دین سمجھمان مخی زمان مشرانو باغی باندې تفصیلاً خبر اوکلنا کہ دغه کامل مکمل دین فختم نبوت سر الحمدللہ دا کامل میں کتاب قرآن پاک دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا جانبا اسمانی اخیرنی کتاب دے. دغی نباز بل کتاب نشتا، دغی امت نفس بل امت نشتا. والحمدللہ زمان دکا عقیدرہ کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبات بل پیغمبر دنیا کراتو والا نشترے. پیغمبر اخیرنے، امت اخیرنے، کتاب اخیرنے، دغا دین اسلام اخیرنے. دین الحمدللہ اللہ منگو تاسو ترا کرے دے. جمع محترم رونو نن حقیقت دا دے کہ منگو تاسو پدے اقبل ملک و وطن کے گورو نن پدے ملک و وطن کے دا سے خلق کو سمجھتے کیا خلق نن زبان دا ختم نبوت خلاف کل یو سازش کل بل سازش کل پیو انداز بانے دا خلق داوی کل پبل انداز بانے دا خلق داوی کل دا اسمبلے پفلور بانے سوک پاسی خیر دے کل قادیانانو تو علی پرگول پکار دے کل کلا دغه شان د سپریم کورٹ په دروازه څوک راغنوځي، کله د هائی کورٹ په دروازه څوک راغنوځي. خیال دا دی چې په دغه بنیاد به موږ د قادیانانو ته ریلیف ورکوو. خیال دا دی چې دغه قادیانان 7 ستمبر 1974 کے زمونږ او ستاسو د اکابرینو د تمامو سیاسي جماعتونو مشرانو باقی په اتفاق و اتحاد سره زمونږ او ستاسو د قائدینو په علمي بصیرت سره الحمدللہ 7 ستمبر 1974 کے دغه قادیانی کافر قرار شوی دی چې دغه او د ده منونکي دایرې د اسلام نه خارج دي. هغې وخت کې هم موږ تا دپاره د فخر خبره ده چې د هغې قافلې قیادت او سیادت زمونږ او ستاسو فقیه ملت حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمه الله کو او نن هم ماته په دې باندې فخر دی چې نن هم د دغې قادیانانو خلاف په صف اول کې زمونږ د هغې مجلس تحفظ ختم نبوت اکابرین کو ولاړ دي. والحمدللہ د هغې سرپرستی د هغې قیادت هم قائد جمعیت امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب کوي. هر آن او هر گنه سپریم کورٹ پر دروازہ باندھے
آدھے خلق رہنن نشو اور جگہ چاندہ مبارک ساری پر کیس کے آگے کے دافع صدر سپریم کورٹ جھل اکرلا کہ خیر میں جگہ قادیانان دخل تفسیر یا جگہ قادیانان دخل کتابوں تجھیر کئی یا جگہ چاند آگے دعوت و تبلیغ کئی معذاد رائے ہر چاہتا حاصل لے خیر میں بیتن داگے حصول پکار لے زمان محترم رونو حالانکہ جگہ چیف جسٹس سے تا 1964 سے ابتدائی قادیانیت آرڈیننس معلوم ملے ابتدائی قادیانیت آرڈیننس کے دا خبر واضح ہے چدا قادیانان با ندا خپل کتاب داغی تشہیر کولی شی ندا دیکھ پل زانتا مسلمان ویلی شی ندا دیکھ پل منزولی دا مسجد و جماعت ویلی شی ندا دیکھ پل منزولی کے محراب منبر یا منارہ نگولی شی ندا دیکھ سمن کتاب قرآن دا قرآن و خپل کتاب ویلی شی امتناعی قادیانیت آرڈیننس کے پدیبان تک پابندہ موجود تھی تو سپریم کورٹ جج خبر گئی خیر دے آزادی روئے ہر چاہتا حاصل میں کہ بنا خپل کار گئی پدیبان ولی قدرن دے تاسو قتل تمام مکاتب فکر علماء و عباسدل والحمدللہ جو بیاوے کہ اللہ تبارک و تعالی تختم نبوت تک چوکیداری تختم نبوت تک تحفظ زمان استاد قائدین نوازشتو اکادرین موجود تھی اللہ رسائل سے مفتی تقی عثمانی سے اللہ اندی قائد جمعیت پخبر باندے سپریم کورٹ قرار سپریم کورٹ جج پر مخابق ہوئی جج سے 72 سال میری عمر ہے وہ اکال زمان عمر ہے جلتزو سیاسی شعب خلق و الزامات نگولی دی عدالتون دیرہ دوستے ترنن وزی پر نخبل ذات پارا یو عدالت تنین پلے ننکر آدھرے ما دا قائد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حرمت پارا نبی علیہ السلام تناموز پارا ننستا مخت حاضرے دا یو خبر در تکو تخبر فیصلہ دے واپس واقلا قوانی ندشتا یا وہ زمان یقین لکے دا ختم نبوت فدایان دا بہر دا سپریم کورٹ نوالار لی مانا بگیلے لکے ما خواب پورتا سرکیم لے ما خواب پور اخبر فیصلہ واپس واقلا الحمدللہ آم وقت امرانے دا ما خواب دبان نلگ مخکے دا آزان نلگ والنے الحمدللہ دا سپریم کورٹ جج ہوئی میں اپنا فیصلہ واپس لیتا ہوں واپس اکلما اور زمان فیصلے کو وجہ کہ کون تکم تینا زاری شویرا پاگے والے معافیم گوارم تاسو قتل تا سخکر ہائی کورٹ کے اسلام آباد ہائی کورٹ نا یو سری کی کمدلا نبی آئے فیصلہ اکرلا دیو فیصلہ اکرا تقادیانان پہک کے کہ سمرہ گستاخانے انبیاء کرام علیہ السلام دی کوئی دے گستاخان لپارا زان لے کمیشن خیر دے جوڑ کے کمیشن بچیا دا سلی دے آگلی دے گستاخے کے دا تمام رپورٹوں نپس دے خلقوں دا سزاگاری اور رشوی دی دے گستاخان تریلیب دا پارا ہوئی دی دا پارا کمیٹی جوڑا کا دا آگلی نپس قائد جمعیت پینڈے کے یو جلسوا پاگے کے اوپر مائل کہ ہائی کورٹ جج کو تخپل فیصلہ دے واپس اپنے فیصلے کو واپس چاٹو تا ہو سکا واپس کا کلی خیر دلیشتا الحمدللہ فتوین روزمان دے کامران مرتضی زمان سنیٹر ورسرا زمان دا سپریم کورٹ بار صادق صدر دا سپریم کورٹ وکیل دیلار اور آگے جج توئی حضرت آپ کا ڈومین ہی نہیں تاہو دا سرستا دارے کار میرے تبکم بنیاد پانے کمیشن جوڑے الحمدللہ دا فیصلے واپس والشتا آگے گستاخان تو سزا ملاوی گی انشاءاللہ ایسے کوئی مرو کسان بیدار سے آتے الحمدللہ زمان قیادت بیدار